کوکارۍ دره باندې د ملیریا د شکایت راتلو سره د ملیریا ډپارټمنټ او د کلي مشرانو په وینا باندې ډي ایچ او ضلع سوات فوري اکشن واخیسته او دغه مرض د مخنیوي لپاره یې په کوکارۍ دره باندې سپری شروع کړه. زه خو دې دغه نه پرون خبر شوم، پرون ماته چې هغوی چېرې به دلته کې څه دغه شتي دي چې اثرات دي پرې دغه په دې ماشي بیا ما ډي ایچ او صاحب ته ټلیفون وکړو او هغه د خدای خوشحاله کړي چې دغه د ورځ پکې تېره نه شوه او دغه رالو سپری شروع شو. څه کسان موږ بره شګۍ ته ولېږلو، څه په کوکارۍ کې به یې ډېر ښه دوایان دي، ډېر ښه پمپونه او دغه یې راوړو او لګیا دي اوس کېږي. مچرمار سپری شروع کړی دی. نن سبا د ګرمۍ سیزن دی او خاص کر په شکال دی باراني نو ډینګي او ملیریا ډېره سیوا شوې ده. د هغې د وجې نه د حاجي صاحب په وینا باندې موږ راغلي وو دلته او په دې ټوله کوکارۍ په علاقه کې مچرمار سپری به کوو. موږ ته په جامبل شګۍ کې 4-5 کیسز په 13 میاشت کې داسې د دې نه په بله میاشت کې دا راغلي وو. د هغې په وجه موږ رپورټ کړل د هر څه سره. موږ د ډي ایچ او سوات او د ملیریا کوم خاص دغه چې کوم ټیم راغلی دا یې موږ ډېر شکرګزار یو چې هغه رالل او دلته موږ ته پر وخت په دې باندې سپری پروګرام ارینج کړ. که چېرې زموږ د صحت خیال لرونکي واکداران دغه شان فوري کار کوي نو ډېر زر به زموږ د علاقه د ډېرو موذي مرضونو نه په امان شي. صمد انجم، پاسون نیوز، کوکارۍ، سوات.